شمشاد نړیوال ټلویزیون مینوالو زنزار یوسفزی نن موږ په متحده عرب اماراتو کې شاعرانو ادیبانو د حلم او هنر خاوندانو له بلنه ورکړی دا چې دلته راشي او ستاسو لپاره یو خوندور مشاعره را جوړه کړی دا نه هاغه رڼې سترګې نه باڼه وینو تیار ده نه هاغه رڼې سترګې نه باڼه وینو تیار ده بې زړه نه یو خو څه وکړو موږ څه وینو تیار ده بس اورو چې په خار کې د اسونو باچایي ده بس اورو چې په خار کې د اسونو باچایي ده په سترګو نه اسونه نه سواره وینو تیار ده او په دې کوڅو کې هسې غوړېدلې سترګې ګرځو په دې کوڅو کې هسې غوړېدلې سترګې ګرځو د یار د بڼو سوري پکې نه وینو تیار ده او د هاغه ځایه آخوا خو تیرې د لا مکان دي اجازه صاحب د هاغه ځایه آخوا خو تیرې د لا مکان دي در هاغه ځایه هم سرنا نه وینو تیار ده په دې شعرونو باندې خپل ډیر خوږ ډیر ګران او ډیر خمرګری عبدالله شاه ژوندون نه بلنه ورکوم چې موږ په خپل کلام باندې ونمانځو مننه غزل ده ارشاد متاسب ژوند فلسفه جانان استال سترګو جوړ شوله ژوند فلسفه جانان استال سترګو جوړ شوله ټوله کیسه جانان استال سترګو جوړ شوله ټوله کیسه ژوند فلسفه جانان استال سترګو جوړ شوله ټوله کیسه جانان استال سترګو جوړ شوله او اوس چې له خدایه تر جانان لپی ګرځوم ها اوس چې له خدایه تر جانان لپی ګرځوم دا سلسله جانان استال سترګو جوړ شوله او زما سپېڅلی مینه هیڅ حسن تکمیل نه کړه زما سپېڅلی مینه هیڅ حسن تکمیل نه کړه زما ساده جانانه ستال سترګو جوړ شوله ډیر خو دا بیا وای دا شعر زما سپېڅلی مینه هیڅ حسن تکمیل نه کړه زما سپېڅلی مینه هیڅ حسن تکمیل نه کړه زما ساده جانانه ستال سترګو جوړ شوله ډیر خو او د حسن ژړ مازدګرای ستال بارخونه جوړ شو د حسن ژړ مازدګرای ستال بارخونه جوړ شو د حسن شپه جانانه ستال سترګو جوړ شوله ډیر خو او ستا زنګیدلی نظر ستا سترګو ته وغوښتم ستا وبخي ستا زنګیدلی نظر ستا شندو ته وغوښتم ستا زنګیدلی نظر ستا شندو ته وغوښتم بس مې کده جانان ستا لسترګو جوړ شوله او اوس مې معصوم هیل ستا ترنامه ګرد را ګرځي اوس مې معصوم هیل ستا ترنامه ګرد را ګرځي د زړه کعبه جانان استال سترګو جوړ شوله او تا د ژوندون د ژوندانه دراز کیسه و پخته تا د ژوندون د ژوندانه دراز کیسه و پخته راځه راځه جانان استال سترګو جوړ شوله ډیر خو د څه جوه تا د ژوندون د ژوندانه دراز کیسه و پخته راځه راځه جانان استال سترګو جوړ شوله ډیر خو مننه زړه داو زمنګ مرګره عبد الله شاه ژوندون چې ډیر خو غزل تی مونږ وره ستاسو یو جهان مننه مننه تاسو د ایشیا پدرمن نوې راشه وزلیدا د ایشیا پدرمن نوې راشه وزلیدا مارغان د سپینی مانای نوې درک چین کی ګوري او شیر د خالص سے چې پښتو د لو انصاف پننګ د درې دونوم دی پښتو د لو انصاف پننګ د درې دونوم دی پښتانه ټول مردا یو ټکه په دین کې ګوري په دې شعر نو باندې خپل ډیر خوږ او ډیر ګران مرګري محمد ګل منصور لبلن ورکوم چې موږ په خپل کلام باندې منځ محمد ګل منصور صاحب ماوي ستا مینه کې د کلی وزم ماوی ستا مینه کې د کلی وزم ماغه ویل چې شابه زرو تخته دا قرضدار دي نور وجنی ګوره او ما ورته ډیر وی چې واده مکوا ما ورته ډیر وی چې واده مکوا هغه خپه شوې سود دي نشي اوس چې ماوی نو سټ ګروي مننه خولي وی ستا سره موبایل شته دي ما ویل او کنه نمبر دی راکا ویل نه یو ټلیفون ته کوم دختر روایت مات نکړي جانانا